سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته زه محمد نسیم سانکزایم. د اسلام امارت لوړ پوړي غړي انس حقانی ویلي چې هیواد کې د قومونو ترمنځ اوږدمهاله شخړو حل په هدف به ځانګړې ولایتي کمیټې جوړې شي. نوموړي دغه څرګندونې په پکتیا ولایت کې د سروخیلو او سلطانخیلو قومونو ترمنځ د شپېته کلنې قومي ستونزې د حل په جوړه شوې غونډه کې کړي دي. په همدې حال کې بیا د کورنیو چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی د پکتیا، خوست او پکتیکا ولایتونو له قومي مشرانو غوښتنه کړې چې د اوږدمهاله ستونزو هواري لپاره هڅې وکړي. اسلامی امارت وایي چې په هیواد کې د پخوانیو قومي شخړو د حل لپاره ولایتي کمیټې وټاکل شي تر څو د خلکو ترمنځ راپورته شوې ستونزې هوارې شي. د اسلامی امارت د کورنیو چارو وزارت سرپرست د خلکو په یووالي ټینګار کړی او د لوی پکتیا له قومي مشرانو یې غوښتي چې د جرګو او مرکو دود بیرته راژوندی کړي. کیدای شي د دې د ختمولو دپاره د دغه شرعي اسلامي نظام خو راتګ سره په دغه ابتدایي حالت کې اللهتعالی دې نیکې ارادې ته او دې نیک کار ته اراده کړې وي چې موږ تاسو په وجه خدای تعالی نور کم دا توفیق ورکړي. اللهتعالی دې موږ د ټول دپاره یو سوی حسنه وګرځوي. موږ د تاسو په راوړي موږ هم ډېره غټه لورینه وکړه. اوسم د تاسو نعمت خو یې شته چې د خدای تعالی په خاطر باندې زه تر خپل بادو ترېږم. دوی ته سوال کوم چې موږ ته معافي وکړي او د نورو قومو ته هم دا سوال کوم چې د نن ورځ نه وروسته به کوشش کړي چې دا بدی په قوم کې په نیکۍ بدلې کړي. دا وعده ده. د جوړې شوې غونډې پر مهال د پکتیا او پکتیکا ولایتي چارواکو وویل د شخصي او قومي ستونزو له امله مخالف ډلو ناسمه استفاده کړې ده. تاسو د عذر دپاره نه، موږ د تاسو د نوم دپاره نه چې موږ ته زدرور ته سرخیل ته شیرخون ته پته یونوم ورکړ. موږ خالص لله فی الله، خالص د الله تعالی دپاره دغه ټول کورنۍ ته عفو هم دو عفو هم دو عفو هم دو چې موږ کورنۍ ته په وخت کې څه تکلیف رسېدلی وو ماتره ته موږ د طرف نه کامل نور ته عفو ده او نور مسلمانان ته هم دا پکار ده چې یو بل ته عفو وکوي، صدقنۍ وکوي، ایمانداری وکوي. دغه شخصي رقابتونو نه زموږ د اسلام دکمر، زموږ شخصي دکمر، زموږ د عقیدې دکمر، یرغلګرو او متجاوزي هر وخت استفاده کړې ده. لویه پکتیا چې د مرکو او جرګو کور بلل کېږي ډېرې لویې او وړې قومي شخړې پکې د جرګو له لارې حل شوې دي. کابل نیوز ته د رسېدلو معلوماتو پر بنسټ ټاکل شوې وه د مې میاشتې له 19 تر 23 د اتریش پلازمېنې ویانا کې د محمد یونس قانوني په مشرۍ د جبهې د غړو ترمنځ یوه لویه ناسته وشي، خو معلومات ښیي د دې ناستې د جوړېدو تصمیم هغه مهال لغوه شو چې محمد یونس قانوني او څو تنه نورو د جبهې د مشر په توګه د احمد مسعود له منلو سره مخالفت وکړ. د دغو معلوماتو پر بنسټ استاد سیاف، کریم خلیلي، محمد محقق، احمدضیا مسعود، صلاحالدین رباني، اتا محمد نور، رحمت الله نبیل، تادین خان، فضل احمد معنوي، احمد ولی مسعود او احمد مسعود هغه کسان و چې په دیناسه کې چې د یونس قانوني په ابتکار جوړیدله د ګډون بلنه منلې وه. په ویانا کې د دیناسه د جوړولو زمینه په اتریش کې د افغانستان سفیر منیجی بختری او د یونس قانوني ورور چې د سفیر مرستیال دی برابره کړې وه. کابل نیوز ته د رسېدلو معلوماتو پر بنسټ ټاکل شوې وه د روانې میلادي میاشتې له 19 تر 23 د محمد یونس قانوني په مشرۍ د اتریش پلازمېنې ویانا کې د مقاومت جبهې د غړو ترمنځ یوه لویه ناسته ترسره شي، خو دا ناسته د مقاومت د مشرتابه پر مسله، یعنې دا چې آیا احمد مسعود د مقاومت جبهې مشر وبلل شي که نه، له مخالفتونو سره مخ شوه او لغوه شوه. د دغو معلوماتو له مخې د احمد مسعود خسر احمد ولی مسعود د بهرنیو چارو وزارت پخواني مرستیال میرویس ناب او په سویس کې د افغانستان سفیر نصیر احمد اندیشه ټینګار درلود چې احمد مسعود به د مقاومت جبهې د مشر په توګه د نورو تر مخه غونډې ته وینا کوي. د جبهې د سیاست اساسي کرښې به بیانوي او بیا به د یو مطبوعاتي کنفرانس په ترڅ کې له رسنیو سره یې شریکوي، خو محمد یونس قانوني او ځینو نورو شخصیتونو د جبهې د مشر په توګه د احمد مسعود مخالفت وکړ او په دې ناسته کې له ګډون کولو یې انکار وکړ. په همدې دلیل د یاد ناستې جوړېدل د اوس لپاره لغوه شول.
د اوتریش ناسته هغه مهال لغوه شوه چې د احمد مسعود خسر احمد ولی مسعود د بهرنیو چارو وزارت پخوانی مرستیال میرویس ناب او په سویس کې د افغانستان سفیر نصیر احمد اندیشه ټینګار درلود چې احمد مسعود د مقاومت جبهې د رهبر په توګه ومنل شي او نوموړی به د غونډې د لومړي ویناوال په توګه د جبهې د سیاست اساسي کرښې بیانوي او بیا به یې نتیجه په یوازې سر په یوه مطبوعاتي کنفرانس کې اعلانوي. خو یونس قانونی او ځینو نورو شخصیتونو د جبهې د مشر په توګه د احمد مسعود له منلو سره مخالفت او په غونډه کې له ګډون کولو یې صرف نظر وکړ. د کابل نیوز د معلوماتو له مخې استاد سیاف کریم خلیلی، محمد محقق، احمد ضیا مسعود، صلاح الدین ربانی، عطا محمد نور، رحمت الله نبیل، تادین خان، فضل احمد مانوی، احمد ولی مسعود او احمد مسعود او یو شمیر نور هغه کسان دي چې په دې غونډه کې بلنه ورکړل شوې وه او دوی هم بلنه منلې وه. وروسته تر دې چې د دې ناستې د جوړېدو پر سر مخالفتونه پیدا شول، اوس فضل احمد مانوی، محمد عالم ایزدیار، میرویس ناب او احمد ولی مسعود په پام کې لري چې د نورو شخصیتونو له حضور پرته دا جلسه ترسره کړي. ومو غوښتل چې په دې اړه د مقاومت جبهې د غړو نظرونه له ځان سره ولرو خو ونه توانیدو. د یادونې وړ ده چې په ویانا کې د دې ناستې د جوړولو زمینه په اتریش کې د افغانستان سفیر منیژې باختري او د یونس قانوني ورور چې د سفیر مرستیال دی برابره کړې وه. دا په داسې حال کې ده چې درې ورځې وړاندې احمد مسعود د مقاومت جبهې لپاره د یو عالي شورا د جوړېدو خبر هم ورکړی و. د افغان میرمنو په اړه د اسلامي امارت تازه پریکړې په هیواد دننه او په بین المللي سطحه غبرګونونه پارولې دي. ملګرو ملتونو د بشري حقونو څار بنسټ د امریکا د بهرنیو چارو وزارت افغانستان کې د امریکا د سفارت شاردفیر دغه راز افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ دفتر یا یونما او د پاکستان د پارلمان غړي محسن داوړ یا د پریکړه غندلې ده. د بنسټونو ویلي چې طالبانو ته نه ښایي څو پر ښځو او نجونو محدودیتونه وضع کړي. دا غبرګونونه داسې مهال دي چې پرون د اسلامي امارت د امر بالمعروف وزارت د یوې غونډې په ترڅ کې د حجاب په اړه تازه طرحه اعلان کړه چې له مخې له دې وروسته ښځو ته هغه ډول حجاب چې دوی په نظر کې نیولی رسمي او جبري کیږي او له سرغړوونکو سره به یې قانوني چلند کیږي. پرون د اسلامي امارت د امر بالمعروف وزارت د افغان میرمنو او نجونو د پوښښ په تړاو یوه تازه طرحه اعلان کړه. طرحه کې ویل شوي چې له دې وروسته به ټولو ښځو او نجونو باندې خاص پوښښ او حجاب جبري وي. د دې پریکړې اعلان نن په هیواد دننه او بهر له ګڼو غبرګونونو سره مخ شوی دی. افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي استازولي یا یونما ویلي غواړي هر څه ژر د اسلامي امارت له چارواکو سره د دې طرحې په تړاو خبرې وکړي او وضاحت ترې وغواړي. یونما به له واکمنو چارواکو یعنې طالبانو سره د مجلس غوښتنه وکړي ترڅو د دغې پریکړې په اړه نوره روښانتیا ترلاسه کړي. یونما به همدارنګه د نړیوالې ټولنې له غړو سره هم د دې پریکړې د اغېزو په اړه سلا مشورې وکړي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوترش هم نن پر خپله ټویټر پاڼه د یادې طرحې په تړاو غبرګون ښودلی او ویلی دي طالبان د له افغان ښځو او نجونو سره پر خپلو ژمنو ودرېږي او د بشري حقونو د نړیوال قانون له مخې د خپل مکلفیتونه عملي کړي. بلخوا بیا د بشري حقونو د څار بنسټ د افغانستان د برخې څېړونکي هیدر بار هم پر نوموړي طرحې نیوکه او د حقونو مدافع هیوادونو یې غوښتي څو بیړنۍ ناست سره وبولي. د ښځو د حقونو ملاتړي هیوادونه باید یوه بیړنۍ غونډه راوبولي چې د ښځو او نجونو له حقونو د طالبانو د سرغړونو په وړاندې د مبارزې لپاره یوه ګډه تګلاره جوړه کړي. په دې تګلاره او پلان کې د نظارت او مجازات شامل وي. افغانستان کې د امریکا شارج دافیر ایان مکری په یو ټویټ کې د طالبانو یاده طرحه یو محدود کوونکی ګام بللی او زیاته کړې ده. په کلکه د دغو محدودیتونو ګامونو د پای ته رسېدو ملاتړی یم چې د افغان میرمنو او نجونو تحرک محدودوي او د کار او زده کړو حق ترې اخلي. په هیواد دننه هم د در ډول حجاب په اړه د طالبانو وروستۍ پریکړه له ګڼو غبرګونونو سره مخ شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو د حجاب په تازه پریکړه کې ویل شوي هغه میرمنې او نجونې چې ګواکې حجاب نه مراتوي په لومړي سر کې به ورته توصیه کیږي. دویم پړاو کې به یې ولي، پلار، خاوند، ورور، اړوند ادارو ته احضارېږي او دریم وار به یې په مورد کې د محکمې لاره غوره کړل شي.
د افغانستان له خاورې پر تاجکستان راکټي بریدونه شوي چې مسؤلیت داعش ډلې منلی دی. د داعش خراسان څنګه ادعا کړې چې د جمعې په ورځ ناوخته له افغانستان څخه پر تاجکستان هیواد راکټي بریدونه دوی ترسره کړي دي. بلخوا تاجکستان په یوه اعلامیه کې وایي چې د دوی لور ته راکټي بریدونه نه، بلکې هغه مرمۍ چې د طالبانو او داعش ترمنځ شخړې له امله په تصادفي ډول ویشتل شوي لګیدلي دي. اسلامي امارت بیا وایي چې تاجکستان سره په پوله کې د داعش ډلې پلانونه شنډ کړي دي. د افغانستان له خاورې په استفادې پر ازبکستان هیواد له برید وروسته داعش ادعا کړې چې د جمعې په ماښام یې د تخار ولایت خواجه غار ولسوالۍ څخه پر تاجکستان باندې راکټي بریدونه کړي دي. د داعش خراسان څانګې په یو پیغام کې ادعا کړې چې د جمعې په ماښام له افغانستان څخه پر تاجکستان هیواد راکټي بریدونه دوی کړي دي. بل لور ته تاجکستان په یوه اعلامیه کې ویلي چې د دوی لور ته راکټي بریدونه نه، بلکې د طالبانو او داعش ترمنځ د شخړې له امله مرمۍ ویشتل شوي دي. زموږ لورې ته راکټي مرمۍ نه دي تغول شوې، بلکې کله چې د طالبانو او داعش جنګیالیو ترمنځ وسلواله شخړه شوې، له امله یې په تصادفي توګه د تاجکستان خواته مرمۍ ویشتل شوي دي. خو د اسلامي امارت ویان ذبیالله مجاهد بیا زیاتوي چې تاجکستان سره په پوله کې د داعش ډلې پلانونه شنډ کړي او هڅه کوي چې د دې پېښې عاملین ونیسي او سزا ورکړي. مجاهد ګاونډیو، سیمې او د نړۍ هیوادونو ته ډاډ ورکوي چې د هیڅ هیواد پر ضد به د افغانستان خبره ونه کاربل شي او نه به هم چاته دا اجازه ورکړي. د دوی دغه هڅه موږ شنډه کړې ده په تاجکستان په پوله باندې. موږ کوشش کوو چې دغه عاملین پیدا کړو، دې پېښې او انشاءالله سې مجازات کېږي به اجازه نه ورکړو څوک د افغانستان له پول نه چاته دا دې پېښې. او دوی کوم داسې موثر ګزار هم نه ده کړی چې چاته زیان اړولی. یو خوا ته موږ راپورونه لرو چې پېښه ناکامه شوې. په ورته مهال تاجکي رسنیو هم د امنیتي چارواکو له قوله ویلي چې د تخار له خواجه غار ولسوالۍ څخه د تاجکستان په لور څلور بي ایم یو راکټي بریدونه شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې شنونکي وایي لویدیځ غواړي سو د تاجکستان له خاورې څخه د طالبانو په ضد د ځواکونو د ملاتړ لپاره کار واخلي او په افغانستان او منځنۍ اسیا کې د ناامنۍ پر رامنځته کولو سره له اروپا د روسیې پام واړوي. افغانستان باید است که جلوی چنین حملات از خاکش به تمام همسایه بگیره. ما به هیچ کشور همسایه در جنگ نیستیم، پس مسئولیت ما است که نگذاریم که چنین حملات شود، به خاطر اینکه تمام منطقه را در حقیقت امنیتش به خطر میگذاره و بعد از او باز سبب هم میشه که این و آن در این منطقه داخل فعالیت شوه. داعش داسې مهال د افغانستان له خاورې پر تاجکستان د راکټي بریدونو د ترسره کېدو ادعا کوي چې موده وړاندې هم پر ازبکستان هیواد د ترسره شوي برید مسؤلیت په غاړه اخیستی و. په وروستیو کې د هیواد بازارونه او بانکونه د افغانۍ بانک نوټونه له کمښت سره مخ شوي دي. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي او صرافان وایي بازارونو کې د افغانیو کمښت پر کاروبار ناوړه اغېز کړی دی. دوی وایي بازارونو او بانکونو کې د افغانۍ بانک نوټونه په سختۍ موندل کېږي چې ډېرې په له چلک څخه وتلي دي. د اقتصادي چارو شنونکي وایي د افغانستان بانک د نویو پیسو د چاپ اجازه نه لري. پر خصوصي بانکونو د افغانستان بانک لخوا مشتریانو ته د پیسو د ورکړې په برخه کې د سختو شرایطو وضع کېدل هغه عوامل دي چې د افغانۍ بانک نوټونه ورسره کم شوي دي. په ورته مهال د افغانستان پر بیارغونه د امریکا ځانګړې پلټونکې ادارې سیګار هم په افغانستان کې د نغدو پیسو پر نشتوالي اندېښنه ښودلې او یاده چاره د مالي ستونزو د ډېرېدو عامل بللی دی. خو د افغانستان بانک په دې اړه څه نه دي ویلي. د هیواد په بازارونو کې د نغدو پیسو کموالی د ګڼو هیوادوالو اندېښنې راپارولی دي. د پلازمینې یو شمېر صرافان وایي هیواد کې په پراخه کچه بازارونه او بانکونه د نغدو پیسو یا افغاني بانک نوټونو له کمښت سره مخ شوي چې یاد چاره یې پر کاروبار هم ناوړه اغېز کړی دی. دوی وایي د یادې ستونزې تر څنګ بازارونو کې شته بانک نوټونه هم له کاره لوېدلي دي. د بازارها زیات کم شده روان است و روز به روز پول افغانی مندرج شده میره، کهنه شده میره و اگر دولت د این قسمت توجه نکنه بانکنوت های افغانی را زودتر یا را جمع آوری نکنه
پول اگر چوب نشه واقعا مردم خیلی دچار مشکلات زیاد خواهیم شد. شه هم سه افغانی پیسې ډېرې کمې سوې دي او پیسې ډېرې زړې سوې دي. حتی موږ روزانه جنگونه کوو. دکاندار ته ورزم زړې پیسې نه اخلي، بیرته صرافي ته ورزم زړې پیسې نه اخلي. پیسې کم بازار کې افغانی بيخي کمې سوې دي او ډېرې زړې سوې دي. حتی قابل چلش نه دي. دکاندار ته موږ دکاندار سره موږ جنگ کوو، خلک سره موږ جنگ کوو، پیسې ډېرې وضعیت خراب سوای. یو شمیر هیوادوال هم له یادې ستونزې سر ټکوي او زیاتوي چې د نغدو پیسو د نه موجودیت له امله یې وخت نا وخت افغان بانکونه پیسې نه ورکوي. بعضی وقت پیسې افغانی بیخی وجود نمی داشته باشه که میریم یک ساعت دو ساعت ما منتظر می باشیم در بانک که حال نوبت میرسه، حال نوبت میرسه. وقتی که نوبت میرسه در غرفه ما تو میرسیم. از ما بر ما میگن که پول ختم شده، حال پول فیزیکی ما نداریم، شما بعد روز دیگه مراجعه کنید. د افغانی بانک نوټونو په تړاو د خلکو اندېښنې په داسې حال کې دي چې پخوا هم کابل نیوز راپور ورکړی و چې افغان بازارونه او بانکونه په سیستماتیک ډول د افغانیو له کمښت سره مخ شوي دي. د افغانستان بانک د نویو پیسو د چاپ اجازه نه لري. پر خصوصي بانکونو د افغانستان بانک لخوا مشتریانو ته د پیسو د ورکړې په برخه کې د سختو شرایطو وضع کېدل هغه عوامل دي چې د افغانیو بانک نوټونه ورسره کم شوي دي. د افغانستان بانک د نویو پیسو چاپ توانایي نه لري. هغه سولیدلې پیسې چې باید سوځول شوي وای بیرته بازارونو ته وړاندې شوي. بانک مرکزی قادر به چاپ پول جدید نمی باشه و مقدار پول مندرسه که باید توسط به افغانستان بانک عریق می شد دوباره به بازار عرضه گردید و همچنان با تغییر نظام و شروط به افغانستان بانک بالای بانک های شخصی در قسمت برداشت مشتریان از حساب های بانکیشان یکی دیگر از عوامل است که پول در بانک ها راکت مانده. چون که افغانستان که در پیسو کمخ رازی پا طول ولایتو که نو اکثر سرحدی ولایتو که به نور و کرنسی داغه حضور پیدا کیگه و داغه استفاده کیگه. په ورته مهال د افغانستان پر بیا رغونه د امریکا ځانګړي پلټونکي ادارې یا سیګار ویلي چې د نغدو پیسو نشتوالی په افغانستان کې یو بحران دی او پراخې مالي ستونزې رامنځته کړي دي. د نغدو پیسو نشتوالی افغانستان کې یو بحران دی چې په پراخه کچه افغانان له ګڼو مالي ستونزو سره مخ کړي دي. سیګار افغانستان کې د نغدو پیسو کمیدلو عامل له دغه هیواد سره د مرستو کمیدل او د افغان شتمنیو کنګل کېدل بولي. افغانستان بانک په دې تړاو له نظر ورکولو ډډه کوي، خو افغانستان کې د نغدو پیسو کموالي له امله د زرګونو دولتي کارکوونکو، ښوونکو او روغتیایي کارکوونکو تنخواوې ځنډېدلې او ګډوډي پکې راغلې ده. په بغلان ولایت کې شاوخوا 150 میرمنو د ځان لپاره د کار زمینه برابره کړې او له دې لارې د ژوند د اړتیاوې پوره کوي. د بغلان ولایت په مرکز پلخمري ښار کې په لسګونه ښځې په خیاطۍ او د کلچو په پخولو بوختې دي او له دې لارې د خپلې کورنۍ نفقه برابروي. دغه میرمنې وایي د بېوزله ښځو لپاره دا یو ښه فرصت دی چې د ژوند د اړتیاوې پرې پوره کړي او په وینا یې دا فعالیتونه باید پراخ شي. په ورته مهال سیمه ایز چارواکي وایي چې د اسلامي قواعدو په چوکاټ کې د ښځو فعالیتونو سره ستونزه نه لري او ملاتړ ترې کوي. د بغلان ولایت په مرکز پلخمري ښار کې شاوخوا 150 ښځې په کلچپزۍ، د ښځو ځانګړي رستورانت او د خیاطۍ په کارخونه کې په فعالیتونو بوختې دي او له دې لارې د خپلې کورنۍ نفقه برابروي. دلته شاوخوا 120 تنه ښځې د خیاطۍ په یوې کارخونه کې په کار بوختې دي او له دې لارې د ژوند لومړنۍ اړتیاوې پوره کوي. دوی وایي د سیاسي تحولاتو په لومړیو کې فعالیتونه درېدلي وو، خو وروسته یې د ښځو په غوښتنو سره بیرته پیل کړي دي. پیش از یک 20 شاگرد چې فعالیت میکنن مصروف کار هستن و زمان که تحولات و داخل کشور آمد طبعا مشکلات زیاد بود در هر حصه که متاسفانه اینجا بند شد به چند وقت و نظر به تقاضای خانوما و بانوایی که اینجا کار میکردن و مصروف کار بودن تقاضا کردن که باید دوباره اینجا فعالیت بکنن. بلخوا په پلخمري ښار کې د بانو په نوم یو رستوران کې شاوخوا 40 ښځې په کار بوختې دي. په دغه هوټل کې ټولې کارکوونکې ښځینه دي او یوازې ښځې کولی شي چې پکې خواړه وخوري. هوټل بانوان جای مخصوص برای خانمها دارن که اوجه راحتتر بینشینن و لازم از او تمام کارمندایش خانمها هستن که تقریبا 20 نفر از خانمها اینجا فعالیت میکنن و کار خودشان را ادامه داده رسد. این که دختر خانم ها میان در برای ما کار میکنن، ما از دولت تقاضای میره داریم که دیگه بر ما کمک شوند، بر ما را و خصوصی همان را چی کنن رشد بده.
د بانو رستورانت راغلي میرمنې وای چې دا د خوخی زایده چې د دوی لپاره ځانګړی رستورانت فعالیت کوي. دوی وای چې دا ډول رستورانتونه باید په ټول هیواد کې جوړ کړل شي. خواست ما می است که از چیز در همچی یک ولایت ها اما قسم یک رستورانت شود به خاطر غذا خوردن به دخترها دیگر مثلا دیگر جدا که است یک قسم نیستن آقایان هم می بشد در می شهر خونی و طلاح خوب دور شود دیگر امنیت باشد دیگر این رستوران که است غذاهای لذیذ داره هر نوع غذاهای بوی داره. په ورته مهال د بغلان ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلان وایي چې په اسلامي چوکاټ کې د ښځو فعالیتونو سره هیڅ راز ستونزه نه لري او ملاتړ ترې کوي. کوم کس د اسلام د مبارک دین اصول سره برابر وي موږ هغه تقدیر کوو حمایت یې کوو. خاص کر بغلان ولایت کې د ښځو په وړاندې هیڅ نوع ستونزه نشته هیڅ نوع مشکل د دوی په وړاندې نشته. کوم مثبت کارونه چې دوی کوي قابل د تقدیر دي موږ حمایت کوو. د هیواد په یو شمیر کارخونو کې په داسې حال کې افغان میرمنې په کارونو بوختې دي او اسلامي امارت ترې ملاتړ کوي چې لا هم له شپږم ټولګي څخه پورته نجونو ته د زده کړو اجازه نه ده ورکړل شوې. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. همستړي مشه برېټانیا له یوکرين سره د شاوخوا 1.5 میلیونه ډالر پوځي مرستې اعلان کړې ده. رپورټونو له مخې د برېټانیا صدر اعظم بوریس جانسن د دغه مرستې د اعلان پر مهال وویل چې د یوکرين مسله نه یوازې د یوکرين بلکې د ټول اروپا لپاره مهمه ده او دوی اړ دي چې د اروپا ساتنې لپاره له یوکرين سره خپل مرستې ډېرې کړي. تر دې وړاندې امریکا هم له یوکرين سره د 1.5 میلیونه ډالر په ارزښت پوځي تجهیزات او مرستې اعلان کړي وه. بلورته د یوکرين ختیز لوهانسک سیمه کې پر یو خوانځي د هوایي برید لامل دوه کسان وژل شوي او نور ټپیان دي. د لوهانسک والی وایي دغه هوایي برید د روسي ځواکونو لخوا شوی او په وینا یې ښایي د یادې مرګ ژوبلې تر څنګ 60 تنه د ښوونځي تر نړېدلې ودانۍ لاندې وي. د لوهانسک والی زیاته کړې چې د پیښې پر مهال شاوخوا 90 کسانو دغه ښوونځي کې پناه اخیستې وه چې دېرش ترې ژوندي وتلي دي. روسیې تر اوسه دغه برید په اړه څه نه دي ویلي. د امریکا او ایران ناټومي مذاکرات له خنډ سره مخ شوي خو اروپایي ټولنه وایي دوی هڅه کوي دغه مذاکرات یوې پایلې ته ورسیږي. د اروپایي ټولنې یو لوړ پوړي ډیپلوماتیک پلاوی روانه اونۍ ایران ته ځي څو د دغه هیواد له چارواکو سره د اټومي مذاکراتو پر دوام او په دې برخه کې د شته خنډونو د له منځه وړلو په اړه خبرې وکړي. اروپایي ټولنه تمه لري چې وکړی شي د ایران او امریکا ترمنځ ښه منځګړیتوب وکړي. په وروستیو کې د امریکا حکومت غواړي چې له ایران سره اټومي تړون ته بیرته وګرځي خو ایران داسې شرطونه وړاندې کوي چې امریکا یې منل ناشونی بولي او همدې مسلې اټومي مذاکرات له خنډونو سره مخ کړي دي. درنو لیدونکو له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته رسېدل. تر بیا مو په بخون کې راپسپارئ.